Bismillahirrahmanirrahim. Then we lecture number 23 start out unit 3 exercise 3.2 3.1 په دې بل ویډیو کې اپلوډ کړی دا 3.2 په lecture number 23 کې موږ اپلوډ کوو. نو ډیفینیشن دا چې د دې نو وخت کې څه ډیفینیشن دي چې هغه موږ وایو په هغه باندې پوه شو نو بیا به exercise سال کوو. وای if for a positive real number a وی کپر که زموږ سره a زموږ سره positive real number وي خو دا a به 1 برابر نه وي. صحیح ده. a to the 4x is equal to y then the index زموږ سره پکې څه دی index یا power یا exponent x ته څه وایي index is called the logarithm of y. دا x پکې زموږ سره څه دی د y logarithm دی to the base a او دا a پکې څه دی دا پکې base دی او دا مونږه لیکلی څنګه چې we write this is log y to the base a وینا به څنګه کوو log y to the base a is equal to x او log زموږ سره abbreviation د logarithm sense log y to the base a is equal to x د سیم لیکلی شو and y is equal to a to the 4 یا x یا a to the 4 x and x are two different ways of expression the same relation among the number a y and x so we can write زموږ سره دا دوه قسمه expression کېدای شي. صحیح ده. یو ته موږ څه وایو یو ته موږ exponential وایو بل ته logarithmic وایو. log y to the base a is equal to x دا زموږ سره کوم فارم دی دا زموږ سره logarithmic فارم دی او دا زموږ سره a to the 4x is equal to y دا زموږ سره څه دی دا exponential فارم دی. په لاګ کې زموږ سره دوه قسمه expression یو زموږ سره logarithmic یو exponentially دا زموږ سره سره a to the 4x is equal to y is called the so exponential form وای log a y is equal to x is دا زموږ سره سره logarithmic form دی دا او دې ته څه وایي دې ته exponential form وایي. صحیح ده. زموږ سره دوه قسمه expression دی یو ته logarithmic وایي بل ته exponential form چې کوم پاور راغلی کوم سره چې log راغلی هغه د logarithmic وایو کوم چې پاور راغلی هغه د موږ څه وایو exponential وایو. صحیح ده. په دې باندې اوس یو دوه example لیکو تاسو پرې ښه پوه شئ. ها زموږ سره example number 1 دی او 2 دی. example number 1 سره 2 to the 4 is equal to 16 we write in logarithmic form دا موږ په exponential form کې راکړل وي دا logarithmic form ته چینج کړئ. دا زموږ سره general form of exponential دی. صحیح شو general form دی a to the 4x is equal to y او دا زموږ سره څه دی log y to the base a is equal to x دا زموږ سره څه دی دا logarithmic form دی. موږ اوس دا کوېشن په دې فارم کې راکړل دې فارم ته بیا وړو. صحیح شو. په دې کې زموږ سره 2 to the 4 is equal to 16 دی کنه a په کې څه دی a په ځای کې 2 دی د y په ځای کې 16 دی او د x په ځای کې څه دی 4 دی. نو دا سمپل دی کنه دا موږ څه ولیکو چې log a په څه دی a په چېرته 2 په چېرته راشي د بیس ته به راشي. صحیح ده. y په څه دی 16 بدلته راشي is equal to 4 دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره logarithmic فارم شو. بل دا یې راکړلی log 64 to the base 8 is equal to 2 وایي دا څه ته واړوئ exponential فارم ته واړوئ. صحیح شو. د exponential فارم ته دا زموږ سره exponential فارم دی زموږ سره logarithmic فارم دی. اوس په دې فارم کې راکړلی دې ته بیا اړوو. صحیح ده. a په ځای کې 8 دی د y په ځای 64 دی x په ځای څه دی 2 دی دا داسې لیکلی شم a په ځای کې څه دی دې فارم ته راوړو مې a په ځای کې څه دی 8 دی نو 8 د x په ځای کې څه دی 2 نو x سره په پاور کې دی 2 is equal to نو y په ځای څه دی 64 دی که نه دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره exponential فارم شو. ټیک ده. اوس راځو exercise 3.2 له په دې کې equation number 1 لیکلی we write the following in the logarithmic form دا کوېشن یې راکړلی وي دا logarithmic فارم ته واړوئ. صحیح شو. په exponential فارم کې راکړلی. صحیح ده. نو solution دا داسې لیکلی شم چې log دا 4 بیس چې دی دا به زه دا 4 به دلته کې 256 به دې خوا ولیکم دا 4 به بیس شي او کوم انډیکس چې دی دا به هاخوا ولیږي دا څه شو logarithmic فارم شو. صحیح شو. دا انسر دی. بل یې راکړلی 2 to the 4 minus 6 is equal to 1 divided by 64 logarithmic فارم ته واړه log بیس د دې سره 2 دی نو بیس په چېرته راشي دلته راشي. صحیح ده. پاور به minus 6 equal نه خو لګي او دا به څه شي 1
by 64 صحیح شو دسی question number 3 دی نو log 10 پکې بیس دی دا به شي 1 به دې خوا راوړي is equal to 0 دا به او ویل کېږي څنګه log 1 to the base 10 is equal to 0 دسی question number 4 دی صحیح ده دا به شي بیس پکې څه دی log y بیس څه دی بیس په دلته کې راشي ټیک ده is equal to او پاور به equal نه اخوا وړي صحیح ده دسی question number 5 دی دا به څنګه شي دا به شي log of 3 1 by 81 is equal to minus 4 this is question number 6 دی دا به څه شي بیس څه دی 64 دی دا به 64 بیس په ولګي 16 به دې خوا راوړي او پاور به انډیکس به equal نه اخوا وړي 3 divided by 4 ٹھیک ده well question number 2 راکړل we write the following in the exponential form question number 1 راکړل log 1 divided by a square to the base a is equal to minus 2 دا منګه په exponential دا منګه په logarithmic form کې راکړل exponential form ته واړو exponential form کې زموږ سره base دا دی کنه base په لګي is equal to نه خو چې دا به شي index شي minus 2 is equal to 1 divided by a square دا سره دی answer دی بل question number 2 څه دی question number 2 دی base په کې څه دی 2 دی power به index په کم equal نه چا خو دا index دی is equal to 1 by 128 this is question number 3 دی log 3 base b is equal to 64 دا دې لیکل شمه چې b 64 is equal to 3 دا دې څه دی answer دی بل څه دی log a the base a is equal to a نو base په څه دی a to the power 1 is equal to a بل دی log of 1 to the base a is equal to 0 a to the power 0 is equal to 1 دا دې څه دی exponential form دی دسی دا دی دا به څه شي 4 minus 3 by 2 is equal to 1 by 8 ٹھیک ده بل question number 3 دی صحیح ده question number 3 کې څه وایي سال مطلب دا چې د x ویلیو پاین کوي صحیح شو نو x ویلیو چې موږ پاین کوو سولوشن ته راځي ها سولوشن موږ ولیکو د دې x ویلیو به موږ څه کوو فایند کوو دا به زول په exponential form کې ولیکم exponential form کې چې دا لیکم دا به شي 5 under the root into x is equal to 125 دا دې لیکل شم چې 5 under the root 1 over 2 into whole x is equal to دا دې لیکل شم 5 to the power 3 5 ته 25 او 25 5 ته is equal to 125 मतलब 5 3 पे राजर को 125 ته راځي دا چې لیکل شم چې 5 into دا پاور په پاور راغلی دا به زره وخونه x divided by 2 بشي is equal to 5 to the power 3 شو کنه بیسونه سیم دي پاور به موږ سوالو equate the power صحیح شو نو x divided by 2 is equal to 3 دیکھیں موږ د x ویلیو پاین کوو کنه 2 ته خواړو نو دا به شي x is equal to 2 3 دا 6 x ویلیو فایند شو دسی دا بل څه ده دا بول موږ څه وړو په لاګریتمیک فارم کې دی موږ به ایکسپوننشل فارم ته واړو ایکسپوننشل فارم ته چې وړو نه به شي 4 to the power minus 3 is equal to x شو کړم دا پاور ماینس سره لاندې راکوس کړه به شي پلس شي کنه is equal to x نو 4 چې 3 په زره بخوري 4 multiply 4 multiply 4 4 4 دا 16 16 4 دا 16 ضرب 4 6 4 24 4 कम 4 और 2 64 राजी सही था दिन सर x is equal to 1 divided by 64 that is the x value shwa बल सर question number 3 log 9 to the base 81 is equal to x 81 exponential form क्यों लिखा था exponential form शो सही शो और जो दादी से लिखा है हम 9 square whole x is equal to 9 81 से लिखा है हम करो हाँ
دا پاور به د پاور سره ضرب کړي دا به شي 2x is equal to 9 شو که نه بیا بیسونه سیم دي 9 پاور سره 1 دی که نه 9 into 9 بیسونه سیم دي که نه دا به څه شي بیسونه سیم دي پاور یې به موږ څنګه اکویټ کړو نو 2x is equal to 1 شو که نه نو موږ x فایند کوو x is equal to 1 over 2 بل څه دی log 5x plus 1 to the base 3 is equal to 2 نو دا داسې لیکلی شم په exponential باندې 3 to the power 2 is equal to 5x plus 1 نو 3 square 9 is equal to 5x plus 1 دواړه سایډونه 1 minus کړو 1 ځکه دې سپریټ کوم چې دا 1 ختم شي صحیح ده minus 1 plus 9 is equal to 5x plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 ختم شو دنه سره 8 is equal to 5x وزو x پاین کوم کنه دواړه سیډونه څنګه په 5 ډیوایډ کړم دا هم په 5 ډیوایډ شي هم په 5 ډیوایډ شي 5 د 5 سره ختم شو x د څه برابر راغی 8 ډیوایډ بای 5 دا دې څه ده آنسر ده بل کوېسچن نمبر 5 log x to the base 2 is equal to 7 صحیح شو دا بول موږ په ایکسپوننشل فارم کې ولیکو ایکسپوننشل فارم کې موږ څنګه ولیکو دا بیس ته دا انډیکس ته is equal to x نو 2 مطلب دا x is equal to دې شي لیکل شي 2 to the power 7 نو 2 چې 7 پیره ضرب وکړي دا به دې شي 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 څلور پنځه شپږ اووه 2 to the power 2 8 16 62 دا 32 32 دا 64 64 2 دا 128 x پس شي x is equal to 128 دا دې څه ده آنسر دی بل کوېسچن نمبر 6 ته log 0.25 to the base x is equal to 2 نو دا دې څه کړای شم x to the power 2 equal to 0.25 نو په دې بل کې بس شي x square is equal to دې کې به اشاریه ختم شي صحیح ده اشاریه به ختم شي اشاریه په ځای به سره کوشي 1 دو زیروګان صحیح ده نو x square is equal to دا 25 پاتې شي اشاریه ختم شي دا صرف 25 پاتې شي صحیح شو چې دا اشاریه نشته 25 لیکل 5 square او 100 لیکل شم چې 10 square نو x whole square is equal to 5 divided by 10 whole square لیکل شم کنه equate the power the power یې دې مطلب پدم power 2 دی پدم power 2 نه دا x دا غسته شم چې x is equal to 5 divided by 10 5 1 دا 5 5 2 دا 10 x is equal to 1 over 2 دا دې څه ده آنسر ده بل دی log of x log of 0.001 to base x is equal to minus 3 دا چې لیکل شم چې x په exponential فارم کې minus 3 is equal to 0.001 ها x to the power minus 3 دی بلکې به اشاریه ختم شي صحیح ده دا به شي 0.01 divided by اشاریه بدل اشاریه ختم شي اشاریه په ځای 1 راغی 0.00 دا x دې شي لیکل شم چې x 1 divided by x to the power 3 کنه لاندې مراکوز کو پازیټیو شو دا 1 شو او دا 1000 لیکل شم چې 10 to the power 3 لیکل شم کنه ها نو 1 divided by x whole cube is equal to 1 divided by 10 whole cube power برابر دی نو 1 divided by x is equal to 1 divided by 10 شو کنه 1 د 1 برابر شو x د 10 برابر شو دا دې څه ده آنسر ده log of 1 divided by 64 to the base x is equal to minus 2 په exponential فارم کې ولیکا x to the power minus 2 به شي is equal to 1 divided by 64 دا چې لیکل شم چې دا x نیگیټیو دی صحیح ده لاندې راکو شو پازیټیو شو x سکوير شو دا چې لیکل شم 64 دې لیکل شم چې 8 square 8 64 راځي کنه دې لیکل شم 1 divided by x whole square is equal to 1 divided by 8 whole square 1 minus square شو په دې شو سر پیټه پیټه راځي په 1 square راځي بیا 1 راځي بیا چې په 1 راځي په 8 square شي 64 راځي نو پاور اکویټ کړئ say equate the power
پاور سیم دی نو دا 1 ډیوایډ بای x د څه برابر دی دا 1 ډیوایډ بای 8 نو دا 1 د 1 برابر شو x او 8 برابر شو موږ سره x ویلیو پکار دی نو x د سره راغی 8 برابر راغی بل کوېسچن نمبر 9 دی log of x to the base 3 under the root is equal to 16 نو زه داسې لیکلی شم چې 3 under the root 16 is equal to x ها دا زه بیا داسې لیکلی شم چې 3 د under the root ویلیو سره 1 over 2 او whole 16 is equal to x ها دا زه داسې لیکلی شم چې 3 دا دواړه به زره بخوري که نه دا به څه شي 3 into 16 divided by 2 is equal to x ها اوس 2 1 دا 2 2 8 تا 16 داسې لیکلی شم 2 to the 4 8 is equal to x شو که نه صحیح ده نو په 3 چې پاور سره شي 8 راشي مطلب 3 به 8 پیره زره وخوري صحیح ده 3 to the 4 x is equal to 3 to the power 8 again 3 to the power 8 نسل راځي 65 61 is equal to x x is equal to 65 61 دا دې څه ده انسر دی دې سره تاسو ایکسرسایز این شو ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو څه کوېسچنې په لیکچر باندې وپوهیږئ او چې ټوټل کوېسچنې پکې سال شي دي چې څه کوېسچنې تاسو په کمنټس کې کوی شئ